زنده‌باد او مرده‌باد باندې ته قومونه جوړی، ملکونه جوړی. آیا ته د خوشحال خان اولاد یې؟ ته نه د ابدالي اولاد یې، نه د خوشحال خان اولاد یې، او نه د غزنوي اولاد یې، او نه د میرویس خان اولاد یې. پښتون یې، خو برینام پښتون پاتې شوی. ته وګوره ستا اوبه ټول پنجاب ته ځي، ټول پنجاب پې شین او زرغون دی. او ستا د کوواټ نه واخله د ډي خانه پورې ټوله ځمکه شاړه پرته ده. ته یې د پښتنې آیا ستا ځمکه غنم نه کوي؟ پنجاب نه ښه غنم کوي، خو ته بې غیرته شوې. په زنده‌باد او مرده‌باد باندې ژوند کوې. ستا بجلی د پښتونستان یا د خیبر پښتونخوا بجلی او کنټرول لاین لاهور اسلام آباد، ته د پښتنې نه، ځکه چې ته بې غیرته شوې. ته د خوشحال خان د ابدالي اولاد پاتې شوی نه یې. ستا د وزیرستان کاپر او ستا د وزیرستان ګیس په فری کې درنه روان دي ملتان ته او لاهور ته. ته د پښتنې، ته د پښتنې نه، ته بې غیرته شوې، ځکه چې ته د ابدالي اولاد پاتې شوی نه یې. 40 کاله جګړه ستا په وطن باندې وشوه. ستا ځوانان، ستا مشران، ستا بوډاګان، ستا زناراوې شهیدانې شوې. ته د پښتنې نه، ځکه چې ته د خوشحال خان اولاد نه یې. که ته د هغه اولاد وای نو ته به په نورو مشرانو پسې نه تللی، تا به د خپل پښتون خبره کولی، تا به د دې نظام خلاف بغاوت کولی. ته پښتون پاتې شوی نه یې. پښتنو جینو تاسو ته هم وایم، تاسو ملالۍ یې، تاسو کې یوه ملالۍ پیدا نه شوه.